السلام علیکم د دی وا بلو وارد سیټی کې ولاړ ما او دا ډیر خپل زی دی او زه په خپل دل تعالی ما ځان لا او دا ډیر زما ډیر پښو دی او مطلب دا دی چې دلته تاسو نو وسو کوي او ان شاء الله راتلون وخت کې تاسو لپاره ډیر فائدہ درکړي او دا ضروری نه چې انسان لکه غټ سړی والی مزدور سړی هم دلته اغستې شي لکه سرکاري ملازمان هم اغستې شي او ډیر د دې انویسټ ډیر زیات کم دی زیات هم نه دی دومره او زما پښتنو وروڼو نه دا ریکویسټ دی چې دلته خپل انویسټ دلته کوي او ان شاء الله راتلون وخت کې به تاسو لپاره درکړي نیمه گھنٹو شاید گاڑی کے دلتا گاڑی کے لگایا گھر زماں اور گھر پکی نشتا ٹول ازما کا دا دا بریک رائز والا سر رہا گلے ماں اور دا ویڈیو پہ اینڈ کے بعد ادائی ڈیٹیل برائشی آگا نمبر برائشی تاسو باغبان و کانٹیکٹ ہو گئی اور ان شاء اللہ اگر تاسو بن دلتا دا وزٹ ہو